بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو پروگرام مشرق لیډ کې تاسو ته هر کله څنګه چې موږ اکثر په پروگرام کې یا په سکرین باندې د خبره کوو چې کورونا وایرس پاکستان نه د الله تعالی په فضل باندې ختمېدو باندې د خیبر پختونخوا کې هم چې څومره د کورونا کیسز دي نو هغه کې هم اب دغه پشمیره کې هم چې کوم دینو کیمرا روان دي دغه سی بلوچستان یا نورو صوبو کې هم چې کوم د کورونا وایرس نه خلک متاثر کیږي نو د هغه عدد شمار کې مونږ ګورو چې هغه کمې واپس را روان دي نن به مونږ پروګرام لومبي برخه کې په دغه والی سره خبره کوو چې تورخم پولا یو ځل بیا د عام اولس لپاره پرانستل شي وو او افغانستان کې چې تقریبا 500 نه سیوا پاکستانی وګړي موجود وو هغه الته کې انختی وو هغه نن واپس کوم دي نو د تورخم په پولا باندې راغلي دي هم دغه شان چې پاکستان کې هم څومره افغانانو او هغه افغانستان ته تلل غوښتل نو هغه نن چې کوم دي نو واپس افغانستان ته تللی دي نن دغه والی سره به مونږ د دې خبرو جایزه اخلو چې آیا اوس افغانستان کې د کورونا وایرس کیسونو په تعداد کې کوم دي ظفر روان ده الته کې هم موجود ده کورونا وایرس دلته کې هم موجود ده ودان خواسته چرته داسې خو بني چې کوم افغانستان نه کوم تنان راځي کوم وګړي راځي دغه نه دغه کورونا وایرس یو ځل بیا زموږ ملک ته راشي یا دغه رنګ د پاکستان نه افغانستان ته لاړ شي افغانستان کې د پاکستان نه چې کوم وګړي لاړ شي هلته کې دغه لپاره څه انتظامات وي دغه رنګ نن چې کوم 1500 سیوا تنان راغلي دي آیا د هغوی ټسټونه شوي دي آیا د هغوی سکریننګ شوی دی او آیا هغوی ته کورنټینا سینټرې جوړې شوي دي که نه دغه ټول صورتحال جایزه به اخلو د پروګرام لومبۍ برخه کې خپل همکار سره به هم خبرې کوو او د ضلعي انتظامي سره به هم خبرې کوو چې هغوی په دې اړه باندې څه انتظامات کړي وو د خلکو لپاره او آیا دغه بارډر یا دغه پوله به سره روان وخت کې هم د عام ولس لپاره کولاوي او که نه همدغه رنګې د ننني پروګرام دویمه برخه کې به موږ په دې حوالې سره خبرې کوو چې د دوایانو په قیمتونو کې یو ځل بیا اضافه شوي ده موږ ګورو چې روانه میاشت کې تقریبا د نه نه د لس نه تر تقریبا 15% پورې د دوایانو په قیمتونو کې اضافه شو آیا موجوده حکومت په دې سخت وخت کې چې چرته د کورونا صورتحال دی کورونا هر طرف ته وایرس چې کوم دی نو هغه خور شوی دی کاروباري سرګرمۍ 3-4 میاشتې معطل وي او اوس هم چې کوم دی نو سرحده پورې په دې باندې بندیز لګېدلی دی په دې وخت کې هم حکومت خلکو ته ریلیف نشي ورکولی که نور سم نی نو د دوایانو باندې د دوایانو قیمتونو باندې کابو موندل چې کوم دی نو دا هم حکومت نشي کولی تیر کال هم د جنوري میاشت کې تقریبا 15% پورې د دوایانو په قیمتونو کې اضافه شوې ده او اوس هم چې کوم دی نو موږ ګورو چې یو ځل بیا د لس نه 15% پورې اضافه چې کوم دی نو هغه وشوه زه به تاسو ته یو مثال درکوم دلته کې چې یو دوایي و د کینسر دپاره چې د هغې قیمت 40000 یو انجکشن او د هغې قیمت چې کوم دی نو هغه 40000 چې کوم د سکن یا د چمړۍ چې کوم کینسر وي نو هغه په 40000 روپۍ باندې هغه نن سبا په 15000 او په 20000 روپۍ باندې چې کوم دی نو دا میلاویږي یو عام تن یو غریب تن چې هغه 450 روپۍ د هغه مزدوري وي نو هغه به دا دوایان هم اوس ځان لپاره نشي اخیستی یا حکومت چې کوم د فری علاج دعوی کوي د کوم فری علاج چې کوم دی نو هغه بار بار په هر پلیټفارم باندې خبرې کوي نو آیا اوس په دوایان هم غریب ولس ته نشي ملاوی دی یا به نشي اخیستی یا به هغه د دغه دوایانو اخیستو لپاره څه کوي کومه لار به خپلوي دغه دوایانې کومې دوایانې چې کوم دی ګران شوي دي یا کومې په مارکیټ کې نشته او حکومت په دې حوالې سره څه کوي دا به د پروګرام دویمه برخه کې په دې باندې خبرې کوم دا شان د دې پروګرام درېمه برخه چې ده نو هغه هم د صحت حوالې سره ده موږ ګورو د روزانه په بنیاد باندې چې نن سبا ځوانانو ته د ملا مسلې وي یا ورته د جوړونو مسلې وي دغه مسلې نن سبا دور کې ولې سیوا دي آیا دا د خوراک مسله ده آیا دا د موجوده حالات چې کوم جوړ شوي دي د هغې وجه ده یا آیا دا سنور څه داسې اکټیویټیز دي یا څه داسې کارونه موږ کوو چې د هغې په وجه باندې زموږ په ملا اډوکې چې کوم تیر ورته ویل کېږي بیک بون هم ورته وایي دې کې چې کومې مسلې راځي نن سبا پوهان یا ډاکټران یا نیورو سرجنس چې کوم دي دا وایي چې دې له وجې ځوانان نن سبا ډېر زیات اپریشنونه کوي او چې څومره مریضان هم راځي نو په دې کې 70% ځوانان وي هغه ځوانان چې د هغې عمر د 150 کالونه کم وي دا څه وجه ده او کوم هغه وجوهات دي چې په هغې باندې موږ ته کار کول پکار دي یا هغه کارونه موږ نه کوو چې هغې په وجه باندې زمونږ د ملا تیر یا دغه رنګ زمونږ چې نور څومره پټې دي هغه ورسره مضبوطېدای شي آیا وزن اوچتېدلو سره هم داسې قسمه نقصانات کیږي او که نه دا به د پروګرام درېمه برخه کې خبرې موږ په دغې حوالې سره کوو لومبۍ موضوع طرف ته راځو چې کوم د تورخم حوالې سره ده او د خوشحالۍ خبره ده چې تقریبا یو نیمه میاشت پس یو ځل بیا دغه
افغان او پاکستان پوله چکو مدا یا چکم بارډر د تورخم بارډر چغی باندې با پربون روپی بزنس کېدو د افغانستان نه با ټریلی راتلی پاغه کې بس سامان راتلو پاکستان نه اومد غرنګ د پاکستان نه با د خوراک سکاک شزونه یا د غرنګ دوایانی یا د غرنګ نور سمر چې سوزونه بون او غبطلو افغانستان ته و چې کله د کورونا وایرس دا مسله رااله افغانستان پاکستان کې هم لاکډاون شو د غرنګ ټوله دنیا کې هم لاکډاون شو نو دغه بارډر یا دغه پولې چې کوم دی نو دا هم سیل کړی شوي نه څوک خواته تللی شو نه څوک دلته راتلی شو نو هغه خلک چې د پاکستان نه تللي وو افغانستان ته د کاروبار په سلسله کې د سبق په سلسله کې یا د غرنګ څو نور کاروباري سرګرمو په سلسله کې چې څومره هم پاکستانی وګړي تللي وو نو هغه هلته کې بند شوي وو هغه هلته کې ګیر شوي وو هغوی واپس پاکستان ته راتلل غواړل په دې حوالې سره هغوی هلته کې د پاکستان افغانستان کې موجود چې کوم سفارتخانې د هغوی سره هم بار بار رابطه کوله پاکستان حکومت ته هم بار بار دا درخواست کولو چې زر تر زره دې واپس دوی ته لارې پرانستلی شي واپس ترې راشي خو نن چې کوم 1500 سوا افغاني پاکستانی وګړي راغلي دي په دغه لاره باندې هغوی د پاره څه انتظامات شوي وو زمونږ همکار ولی خان شینواري صاحب موږ سره موجود دی د ټلیفون لارې هغه سره په دې موضوع خبرې کوو چې څه صورت حالو نن ولی خان شینواري پروګرام کې هرکلی ډېره مننه سلمان دا راته وایي چې خوشحالۍ خبره د نن 1500 سوا پاکستانی وګړي چې کوم دي پای کې افغانان هم شامل دي هغه نن رالو څه صورت حالو ضلعي انتظامي لخوا حکومت لخوا څه انتظامات شوي وو بالکل سلمان صاحب نن پاک افغان تورخم پولا د افغانستان کې راګیر پاکستانی وګړو لپاره خلاص ساتل شو او بارډر چارواکي وایي چې نن د سحر نه دغه پولا خلاص ده او تر ماښامه پورې به دا پولا خلاص وي او تر اوسه پورې د نن سحر نه تر اوسه پورې شپږ سوه او اتیا پاکستانی وګړو دغه تورخم پولا کراس کړې ده پاکستان ته داخل شوی دی سلمان بارډر چارواکي وایي چې دغه تورخم پوله په هفته کې یو ورځ یعنی هر هفته په ورځ باندې د افغانستان کې راګیر پاکستانی وګړو لپاره دغه خلاصولی شي او کوم کسان چې د کرونا وایرس له وجې د تورخم پوله چې کومه بنده ساتل شوې وه کوم کسان چې په افغانستان کې راګیر دي نو په هغه هغوی کسانو ته په هفته کې یو ورځ لپاره د بارډر کراس کېدو اجازت ورکولی شي نو نن چونکې د هفتې ورځ وه نو دغو لپاره دغه تورخم پوله خلاصه کړی شوې وه او کوم کسان چې راګیر دي په افغانستان کې نو هغه دغه تورخم پوله چې کوم دی هغه کراس کولی شي نو کوم چې دغه سټیشن انچارج دی شمس الاسلام هغه سره چې موږ کله خبرې اترې وکړې نو هغوی وایي چې دوی ته ټول مکمل انتظام مات کړی شوی دی هیڅ قسم هغوی ته د بارډر کراس کېدو کې اجازه مشکلات نشته ټول چې کوم هغوی ته حفاظتي انتظامات دي ورسره هغوی دپاره چې کوم د کلیرنس عمل دی هغه صحیح طریقې سره کېږي او هغه ته د بارډر کراس کېدو اجازت ورکولی شي هغوی دا هم وینا وه چې کوم دغه پاکستاني وګړي دي هغه اول دغه چې کوم زیرو پوینټ دی هغه کراس کوي بیا هغې نه بعد دغه کسان باقاعده نادره سنټر ته شفټ کولی شي او هلته باقاعده د دوو کسانو ویریفیکیشن کیږي او د ویریفیکیشن نه بعد دوو کسانو ته خپل یو ټوکن ورکولی شي او هغه ټوکن باندې دغه کسان چې کوم دي د خپلو کورونو ته اجازت ورکولی شي نو په دغو به کوم پاکستاني وګړي سلمان هغوی باقاعده سکریننګ کیږي او د سکریننګ نه بعد دغه ته د بارډر کراس کېدو اجازت ورکولی شي شمس الاسلام دا هم وینا وه چې په دغه ورځ باندې نه یوازې پاکستاني وګړي د افغانستان نه پاکستان ته داخلهږي بلکې پاکستان کې چې کوم افغاني وګړي را ایثار دي نو هغه هم چې کوم دی دغه بارډر دغه هفته په ورځ باندې کراس کولی شي نو تر اوسه پورې چې کوم دي سلمان خان هغه چې کومه وینا وه بارډر چارواکو نو هغوی دا وایي چې تر اوسه پورې 500 نه زیات افغاني وګړو دغه تورخم پوله کراس کړی دا په دوه میاشتو کې چونکی دغه تورخم پوله چې د شپاړسم مارچ نه بند ساتل شوی و دوه میاشتو پورې د یو کس هم دغه بارډر کراس کېدو اجازه نشو ورکولای خو چې دوه میاشتو نه بعد بیا په هفته کې یو ورځ د دوی لپاره مختص کړه نو د دغه دوه میاشتو کې تر اوسه پورې د 500 نه
چکم زیات پاکستانی وګړي دي او افغانستان نه پاکستان ته داخل شوی دي نو دغه پاکستانی وګړو د دغه پاکستانی چارواکو ډیر ډیر شکریا ادا کړی ځکه چې دوی هلته په افغانستان کې ډیر زیات په مشکلاتو کې وو زیاتره په دغه کې طالب علمان هم وو زیاتره په دغه کې مزدوران هم وو چې هلته مزدورۍ په غرض باندې د تعلیم د حاصلولو په غرض باندې هلته تللي وو هلته هم تعلیمي ادارې بندې شوي وې کارونه لاکډاون د وجې متاثره شوي وو نو دوی هلته ډیر زیات په مشکلاتو کې وو دوی د هلته د استوګنې د خوراک او څښاک ډیر زیات مشکلاتو نو دغه حکومت هم پوله د خلاصه شوه د پاکستاني چارواکو لخوا دا ګام پورته شو نو په دې باندې د کوم راګیر پاکستاني وګړي نو هغه د پاکستاني چارواکو ډیر زیاته شکریا ادا کړه چې کوم دي د سهولیات وکړې شو په توخم پوله باندې نو په هغوی باندې هم دوی د چارواکو ډیر شکریا ادا کړه. مونږ ګورو چې پاکستان په نسبت باندې افغانستان کې کورونا وایرس لګیا دی ډیر په تیزۍ سره خور شوی دی اوس هم هلته کې کیسز چې کوم دي په تیزۍ سره روان دي سګنې چې کوم هلته نه پاکستانی وګړي راغلي دي نو هغوی سره تاسو خبرې وشوې د بارډر چارواکو یا د پاکستان حکومت خو شکریا ادا کا چې هغوی پاکستان ته رالو خو دلته وایي اوس دوی 14 ورځو دپاره ساتلی شي که نه صرف د سکریننګ د پسته که چا ټمپریچر سې وایي هغه به دلته کورنټین کیږي یا چې کوم نارمل تنان دي هغه به استولی شي خپل کورونو ته بالکل که وکتل شي ځایي خلکو لخوا همدغه تشویش اظهار کیږي چې کوم د لنډي کوتلو په جمرود کې کوم کرنتینا مرکزونه نو هغه ختم کړی شوی دی هغوی دیزه کې نشي ساتلی باقاعده کوم کسان چې دغه تورخم پوله کراس کا نو د دغه کسانو ته خپلو کورونو ته اجازت ورکولی شي په دغه لړ کې چې کله مونږه د محکمه صحت چارواکو سره خبرې اترې وشي نو هغوی دا وایي چې که چېرې مونږه کومو کسانو باندې شک راشي نو هغوی شک په بنیاد باندې مونږ په داسې دوی په هسپتال کې ساتو خو باقاعده چې کوم کرنتینا مرکزونه دوی دپاره قایم کړی شوي وو کوم انتظامات شوي وو نو هغه تقریبا چې یو میاشت وشوه چې هغه کرنتینا مرکزونه ختم کړی شوي دي نو دا خدشه ظاهرهږي چې داسې نه چې داسې کسان د افغانستان د اړخه دغه طرف ته داخل شي چې هغه کې کرونا وایرس وي او د هغې وجې نه د دلته کرونا وایرس خور نه شي خو بل طرف ته چې کوم انتظامیه چارواکي دي یا بارډر چارواکي وي نو هغوی وایي چې دوی مکمل احتیاط کوي هغوی باقاعده چکینګ کولی شي او کوم کسانو ته چې هغوی کې کرونا تشخیص شک وشي نو هغه باقاعده د مکمل چارواکو ته حواله کولی شي خو تاسو کوم د کورنټاین سنټر خبره وکړه کورنټاین سنټر هغوی دلته ختم کړی شوي دي او باقاعده دغه کسان چې کله نادر ویریفیکیشن وکړه او دغه ته کوکن میلاو شي نو هغوی ته باقاعده د کورونو ته اجازت ورکولی شي. صحیح ولی خان تاسو مونږ سره په لاین باندې اوسئ یو وړه شنډه مې وخت شوی دی د ماخلو بیا راځوم دغه موضوع باندې خبرې کوو تاسو سره یو وړه شنډه ماخلو یو ځل بیا هر کله وایو تاسو ته د ترخم پاړه باندې خبره کوو ولی خان شینواری صاحب دا راته وایي جی چې کوم موجوده حالات دي هلته کې کورنټینه سنټر جوړ شوی وي هغه ختم شوی دی مونږ داسې هم اوریدلی دي چې څه ګاډي دوه یا درې میاشتو راسې په دغې پوله باندې ولاړ دي او هغوی انښتې دي هغوی سره څه لار شته دی نه نه هغوی واپس راتلی شي او نه افغانستان ته تللی شي دغه ګاډو مالکانو سره یا د هغوی ډرایورانو سره تاسو خبرې شوي دي چې څه وایي هغوی سلمان دا حکومت چې د ګاړو خبره ده هغه ډیره حد پورې حل شوې ده ځکه چې په هفته کې شپږ ورځو لپاره باقاعده دغه تورخم پوله د ټرکونو لپاره خلاصه وي او د په دې لړ کې چارواکو دا وینا ده چې په هفته کې شپږ ورځو لپاره دا د امپورټ او د اکسپورټ لپاره پوله وي خو دا یو ورځ کوم دي دا راګیر پاکستانی وګړو لپاره دا کولاوي خو کوم چې کوم ډروران دي کسٹم کلیر ایجنټان دي هغوی دغه فریاد کوي چې کوم د چارواکو لخوا دا دوی ته باور ورکړل شوی وو چې کوټه په بنیاد باندې به د زورو پورې به دغه ګاډي به کلیر کولی شي او دا به تورخم پوله کراس کوي افغانستان ته به داخلهږي خو دوی دا وایي چې دغه اعلان صرف اعلان حده پورې محدود دی اوس هم دوی ته مشکلات شته او روزانه په بنیاد باندې د 200 نه تر 250 پورې ګاډي چې کوم دي هغه د کلیرنس میلاوږي نورو ګاډو ته چې کوم دی هغه نه میلاوږي نو دوی دا وایي چې په دوو ګاډو کې زیاتره خوراک زونه هم وي د
نو کرونو روپو پرات زون بھی نو اغا خرافگی او د دې د دې نو پان دی وای دې کی وزیر اعظم پاکستان پخپل باندې دغه تدورج گینټو د پاره دغه بارډر پرانست کړه وا باقاعده کول او شو حکم د کم حکام دی یا ورترا حکم نور التا ان ال سی چار واکې دی نو اغه داسې ګامونه التا پورته کوي چې دغه کلیر کې اثر او کاوټ پیدا کړي کله دې ته د سکیننګ مسله وي وی باک آن لائن انٹرنیٹ مسئلہ را پیش شي نو د دې وجه نه چې څنګه د ګاډو کلیرنس کې مشکلات را پیش وي نو نه یوازې په تورخم پول باندې بیا په ټول ګرو په تعداد کې ګاډي وډاړ وي بلکې پات افغان په لوی لار باندې لنډو کوتل په مختلفو ځایو کې دغه ګاډي وډاړ وي چې نه یوازې د پټرانو ته مشکلات دي بلکې چې کوم د پاکستان او د افغانستان د دوړو تجارت ته هم په لوی کچ باندې زیان رسی د دې سره سره کوم پاکستان قومي خزانه ته هم د روزانه په بنیاد باندې کوم روپې نقصان رسی نو دې دا وایي چې کوم د حکومت په خوا د وعده شوی وي چې د خوخم پول باندې بعد د دې تدورج ګڼټې په دغه بارډر کولاوي چې د بتول سهولیات ورکول شي تجارت ته به وده ورکول شي په کار ده چې هغه وعده سر ته ورسیږي چې دغه علي خان پلان باندې موجود وي مونږ رابطه شوی ده د اسیسټنټ کمشنر لنډ کوتل شمس الاسلام صاحب سره ایسره خبره کوي چې غي دین او د کتان راتلو لپاره سي تنظیمات کړو شمس الاسلام صاحب پروګرام کې تاسو هر کله وایو ډیر مننه دا راته وایي چې نن د سمره تنان دي تقریبا 1500 نسیوا تنان چې کوم دی غرالو چې هغه افغانستان کې گیر شي وینختیو غي دې لپاره سي تنظیمات دي د سکرینینګ یا د غرنګ بیا کوړه غیر رخصتول شي کنه کوارنټینا سنټر ورته جوړ کړی شي وي دي یا چنن کوم دراتلو سلسله غي دې لپاره تاسو سي تنظیمات کړو نن د هفته ورځ زمونږ د پیادو خلکو ورځ یو وسه پورې موږ سره شپږ سوه او درې شپږ کسان را پورې وتی دي د افغانستان نه پاکستانیان دا غوی لپاره په بارډر باندې میډیکل ټیم ناس وی دا غوی سکرینینګ کیږي کم سیمپټومیټک چا کې علامات یې نو هغه معلوموي او بیا راځي الته وته موږ خپل کاونټرې جوړ کړی دا غوی باقاعده رجستریشن کیږي چا کې چې علامات وی هغه یې ساری کې او چا کې چې علامات نه نو هغه بیا موږ کورونو ته خپل کورونو دا غوی ته اجازه ورکو او ریکارډ بیا کنسرن ځلې ته لګو خا دو اوس کوم دینو کوم کنن تنانو باندې شک ظاهر شي چې را د کې دي چې دا ټمپریچر سیوا ده د کورونا دا نو غي د پاره چې کوم کوارنټینا سنټر دی دا چې مو ورېدلی چې الته کې کوم وی اول غ ختم شي وی دی او کوم شته دینو هغه کې هغه رنګ سهولیت نشته دی چې څوک پکې پاتې شي اوس دا اتفاق خبره ده چې څومره د افغانستان نه کسان راځي ډاکټر نه پس چې څونه کسان مونږ تر اغلی نه غي کې علامات نه وي ډاکټر طرف څخه کوم ریپورت راځي نو سیمپټومیټک مونږ ته نه دی راغلی نو او چې کرال نو مونږ ته د تکي هسپتال کې آیزولیشن وارډز دی په لنډي کوتل هسپتال کې او زمګه په ډیګری کالج کې کوارنټین سنټر دی خو دا ضرورت چون کې د ډیرو نه دی راغلی چې راشیم نو هغه هسپتال کې زمګه 130 بیډ باندې مشتمل آیزولیشن وارډ او کوارنټین موجود دي شپږ سو درې شپې ته تنانو کې تر اوسه پورې څومره داسې تنان شک باندې شک ظاهر شوی دی یا ډاکټرانو ریکمینډ کړی دي چې د کوارنټین سنټر ته لیګل پکار دي نن مونږ ته نه دی رپورت شوی اوسه پورې ټول ای سیمپټومیټک دي راماتو نه بغیر یعنی شپږ سو کې یو کس هم چې کوم دینو پاغه باندې نه دی شوی چې را دابا د کورونا وایرس کار شوی یا به مریض وي او ریګ او بازار علامات غوښ کې نشته دي خج یو بل مثلا د چکل عدالت کې ګاډو د سلسله وی بند شي یا که عام روټین کې هم په دغه بارډر باندې په دغه پوله باندې ګاډي زی افغانستان ته یا د افغانستان نه پاکستان ته راځي نو د وی بګ یا د غرنګ د نور مسلې راځي دغه مسلې به د ګاډو د پر کړه حل کیږي جی دا وړې وړې مسلې دی او دغه ډریوران ته یا دغه تنانو ته چې کوم افغانستان ته زیات الټ ناراضي دی په بیا پورز ورزلګي او نقصان کیږي مالی نقصان کیږي زمونږ د انتظامی چون کې صرف د پیډیسټین سره کنسرن د افتی د ورځي او دا غي کم د ګاډو چې د کسٹم او اف سی چا بارډر منیجمنت د نوې سره وی ته وضعیت لمی د باره کې زمون معلومات نشته زمون صرف د پیډیسټین حواله سره کس تاسو ته پوزي کول شي دا نه ته وای جی چې د حواله سره بوګو چې کوم پاکستان نزی افغانان افغانستان ته د غې دې لپاره تاسو سره طریقې کار جوړ کړي دي کنه بس غي عام روټین کې چې څنګه مخکې تو افغانستان ته په دغه پوله باندې پیدل اوسمو مغرنګیږي
اوی کوم افغانان چې زی افغانستان ته نوی د پاره هم په کوم چینل چې دی کوم ټیوب چې دی پاره کې دنه وی زی او دا وی چې کوم ډاکومنټس ته وی سره غی باندې باقاعده مہر لگی ٹاپ اپ لگی دے اخراج او نور چې څومره تعداد کې مې خپل ټایم پورې ډیلی چې کوم شپږ بجو پورې 5:30 6 بجو پورې ټایم دی هغه کې وی راتلی شي نو ما غشن روټین مطابق دی وی صحیح ډیر مهرباني شمس الاسلام سے وخرا کولو چې وخ مراکو پروگرام کې مشارکت کو کدون کو خبر تاسو اور دی د ولی خان شنواری چې کوم زمون همکار دی غینال تلو خلکړي هم دغرنګي شمس الاسلام سے هم چې کوم پیدل خلک تی د افغانستان نه به راتل په پدغه لار باندې راځي پاکستان ته یا د پاکستان نه ځي افغانستان ته په شپږ سو دغه خوشحالي خبره چې شپږ سو درش په تکتنان د افغانستان نه راغلي دي او هغه ته چې کوم دی داسې شک په نه دی ظاهر شوی چې هغې کې د کورونا وایرس داسې علامات ظاهر شوي هلته کې چې کوم ټیم موجود دی خو دغه انتظامات چې کوم دي نور هم بهتر کول پکار دي خدا نه خواسته چېرته لغونې به احتیاطي په وجه باندې هم که چېرې څوک هم راشي دلته کې نو دا وایرس یا دغه بیماري یا دغه وبا یو ځل بیا خورېدی شي پروګرام به جاري وي وړې شاندمې وخت شوی دی مونږ سره اوسئ پروگرام کې یو ځل بیا هر کلی د دوایانو په قیمتونو کې یو ځل بیا د 10-15% پورې اضافه شوی د اوس داسې ښکاري چې غریب تنان به د دوایانو اخیستو نه هم محرومه پاتې کیږي خدا نه خواسته که چېرې دغسې قیمتونه په د قیمتونو کې اضافه کیږي نو آیا غریب تن به اوس علاج هم نشي کولی ځان دپاره ا به دوایانې هم نشي اخیستی حکومت لخوا دا څومره دوایانې دي چې هغه فری میلاویږي یا نه میلاویږي په دې حوالې سره خبرې کوو د مونږ سره په لاین موجود دی مبین صاحب مبین خان صاحب چې د پی سی ڈی اے یعنی د پاکستان کیمسٹ اینڈ ڈرگسٹ ایسوسیشن مشر د خیبر پختونخوا کې هغه مونږ سره موجود دی ټلیفون لارې مبین صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو ډیره مهرباني جی سلمان بھائی د مشرق ٹی وی ز ډیره شکریا ادا کوم چې په دومره اهم مسله باندې دوی مطلب داري زمونږ رائے اخلي ډیره مهرباني جی مهرباني مبین صاحب دا راته وایي چې کومه صرف د کال 2000 خبرو کو نو پدې کې کوم کوم دوایانې سمره قیمتونو کې اضافه شوې ده چې هغه اوس غریب تن نشي اخیستی یا د هغې په فروخت کې یا د هغې په خرڅېدو کې اوس کمی راغلی سلمان بھائی داسې کار دی چې تاسو 2020 خبره وکړله زه به ده ویم چې موږ لږ غوندې مخکې لاړ شو په دې دوه کاله کې په دوایانو کې کم از کم د 300 والې نه والې د 650% پورې ګراني راغلې ده ٹھیک شو ده کوم سیس چې په 100 روپۍ به مخکې ملاوېده هغه نن سبا په 300 په 450 په 500 روپۍ ملاوېږي د دې ټول سیس ذمہوار چې کوم دي د وفاقي حکومت ریپ اسلام آباد مطلب اغي د کپنو ملي بغت په دې سیس باندې لګیا دی او د خلکو د عوام او د مریضانو وینیس کی بالکل زه تاسو ته یو مثال در کوم د کپ د دوایانو را میټیریل د دومره ارزان دی کنه چې دا تاسو سوچم نشئ کولای زه دا ویم چې یو کپنی اغه خپل دوايي مطلب دا دی په 160 روپۍ خرڅي ٹھیک شو لگا نا دغه قیمت 160 روپۍ دی یو سل 70 روپۍ او مغه سالټ او مغه د وې بل کپنی دغه قیمت 500 روپۍ دی دا ولې دا ډېر یو اهم سوال دی مونږ دا وایو چې کچرته حکومت ون مالیکول ون پرایس لکه کوم چې یو د وې دا اغه یو کم از کم قیمت چې د کمی دی اغه لري راولي کنه نو په دې طریقه باندې بر دوایانو قیمت خود به خود 50-60% راکم شي کته سو ګوري لکه یو او ٹی سی دوایانې دي په اغه باندې قیمت 300 او 500 روپۍ لیکل شوی او اغه دوی چې کم دی اوپن مارکیټ کې کم نه په 50 روپۍ ور کوي ٹھیک شو لا نو ولې دومره ګیپ په دې سیس کې دی اغه کم چې هغه مطلب درې په 50 روپۍ ورکړي نو بیا په کې ګټه کوي کنه او موږ دغه شانتي چې په کومو دوایانو باندې بیا پروموشن کوي دا غي قیمت 100 او 200 روپۍ او موږ سالټ نو به موږ دا وایو چې کم پروموشن اکټیویټیز دي کم نه دي دا کم کی ٹھیک شو لگا نا او یو سالټ د یو سالټ چې کم از کم قیمت دی مطلب صفر بلاک سین دی مونږ به دا وګورو هغه په 150 روپۍ باندې ملاوي مبین صاحب تاسو د کاروبار سره چې کوم نه تړلې خلک یې وخت مو شو په دې کاروبار کې دا څه سو جدا چې د دې دوایانو قیمتونه 300 یا 400% چې کوم نه هغه سی واشو د
ټول جی بس منګ بدو زمنګ د هیلت او د وفاقي حکومت په دې سیس کې ډیره زیاته کمزوري ده اگر دې کب نو په لاس کې پته نه لګي لوبيږي او د خپل خوخي قیمتونه مقرري لکه ماته ستدوې کنه چې یو دوي په سلويخ 50 روپۍ باندې مطلب دا غي ټوټل کاست چې هغه پکې ګټم کوي کنه او هغه دوي د بلې کب نه په 500 په 200 روپۍ ده نو ولې او دوانه یو سټانډرډ دی خټک دوي نه دی دوی منځوري ورکړې ده نو په دې سیس باندې کم از کم سوچ پکار دی د خلکو سره ډیر زیات ظلم دی دې کپ نو چې کم دی د خلک په دوانه لاسه لوټ کړل پوه شو کنه دا بالکل د غریب خلک نه چې د عام خلکو د وس نه وتلی زمونږ مطلب خپل میډیکل سټور دی مونږ سره روزانه راځي خلک خواران داسې په سوونو خلک راځي زنانه چې هغوی سره خپل ماشومان وي او هغه بیماران وي مونږ ته پرچه چې کېږي نو اول خلک دا تپوس کوي چې یاره دا تاسو ګورئ د 100 پیسو ده ٹھیک شو لگانا لگا دومر ډیر زیات قیمتونه چې هغه خپل بچي هغه خپل مریض یقین وکي چې وړي لږ درد وکي چې هغه پیسې ووري هغه خپل مریض بغیر د وینه واپس خپل کور ته بوزي نو مطلب دا ډیر زیات ظلم دی زمونږ د قوم سره د عوامو سره د کپنو او مطلب دا چې په دې باندې فورن اکشن پکار دی سیوا کول خو ډیر زیات ظلم دی کم از کم په دې کې ډیر غټ گیپ دی چې دا کم کی حکومتونه او کم قیمت والا په ټولو باندې لاګو کی نو 50-60% چې کم دی دار ځانی راتلی شي جی مبین صاحب دا نه ته وایي چې وفاقي حکومت په دې باندې کنټرول ولې نشي ساتلی دا کمنیان قیمتونه صفاقی سیواکی د خپل خوخي حکومت سره یا داسې ډرګ ریګولیټری اتارټي په دې باندې څوک نظر نه ساتي څوک په چک نشي ساتلی چې دا قیمتونه ولې سیواکیږي سلمان صاحب که تاسو وګورئ کنه نو زمونږ په دې دغه کې په هر سیس کې یو مافیا ده که تاسو چینی وګورئ که تاسو مطلب دا دی وړو وګورئ د میډیسن دا هم دقه یو خلک دی او بس هغوی د خپلې قیمتونه هلته نه منظوري اخلي زه وایم چې په دې باندې کم از کم سپریم کورټ له فوراً اکشن پکار دی چې دا ټول خلک روغواړي چې بھئی یو یک اپنی ولې یو نیم سل روپۍ قیمت دی او د دې بل شپږ سوه ولې دی د دې دی وګوري چې دوی کاسټ څومره دی دوی د را مټیریل په څومره پیسو باندې اخیستی دی دوی کاسټ څه دی هغه قیمت دې مقرر کړي که ستاسو خیال راځي په تېر وخت کې چې افتخار چودري په دې باندې سو موټو اکشن اخیستی وو هغه هم دا ویل چې دی یو د وی 200 روپۍ قیمت دی او د بلې 1200 دی دا ولې نو زما په خیال چې په دې باندې موږ د سپریم کورټ اف پاکستان ته اپیل کوو چې په دې باندې اکشن وایي د خلکو سره ډیر ظلم کیږي ډیر زیاتې کیږي د حکومت هیڅ کنټرول نشته دی اعلی چارواکي چې کوم دي هغه په دې سیس کې زما په خیال موږ دا یو چې ملوث دي دوی سره د ریټولو نه تپوس وکړي شي یو جی بل پښتنه قوم تاسو څنګه و چې خلک راشي پیسې ورسره نیوي هغې د قیمتونو تپوس وکړي هغې هغه دوایانې نشي اخیستی نو بیا تاسو څه ګڼئ چې دغه کاروبار ته څومره نقصان شوی ډیر زیات جی لکه زمونږ د پاره مطلب دا لري چې مخکې مونږ مطلب دا لري په یو دوکان کې مطلب دا لري د سلويخ لکه روپو یا د دیش لکه روپو انویسمنټو هغه نن سبا یو کرو روپۍ باندې مونږ هغه نشو برابرولی یو پیسې ته نه وځي ګرانی کیږي خلک لګیا دي مطلب دا لري خپل روزګار مینټین ساتل ورته مشکل شو کاروبارونه مطلب دا لري اسې مسلې دي بل طرف نه د قیمتونه دي خلک دي عوام دي کپنو دي هر طرف نه دي ادارو را په مخه کړی دي د خلکو سرمنی ویستلې نو مونږ دا وایو حکومت له په دې باندې فوراً نوټس پکار دی لکه ښکاره خبره ده چې د یو قیمت یو نیم سل دی او د بل شپږ سوه دی او 1200 دی ولې پکار ده چې هغه دې کې تاسو خپل کردار نه شئ دا کولی چې ستاسو سیسویشن د دې دوایانو نه بایګاډو کې چې که تاسو وګورئ موږ په څو ورځو نه لګې په اخبارونو کې مسلسل په چینلو باندې موږ لګې خپل د غم شروع کړی چې دا ډېر ظلم دی د قیمتونه دې نه سیوا کېږي موږ دې کینئ موږ نه دې دوی ته پوسو کې که نه پکار ده چې حکومت د دې دا موږ هم ځان سره کېن میډیکل سټور والا اسوسیشنز والا چې هغه موږ په دې باندې پوهې کړو کنه چې دا کپنۍ څومره ګټه کوي لګیا دې خلکو ډیره مهرباني ډیره مهرباني مبین صاحب چې وخت مو راکو پروګرام کوم شرکت کو دغه موضوع مخ پوړاندې بوزو ډی جی ډرګز سلیم صاحب موږ سره ټلیفون لاره موجود دی سلیم صاحب تاسو ته پروګرام کې هر کله وایو مبین صاحب خبره تاسو واورې دی د وایانو قیمتونو کې اضافه کیږي یقینا چې تاسو په کنټرول کې نه دا وفاقي حکومت لخوا یا د ډرپ لخوا په دې دوا په دې دوایانو کې قیمتونو کې اضافه کیږي خو تاسو د خپل طرف نه په دوی باندې څه نظر ساتلی شئ څه چک کولی شئ یا څه اختیار شته تاسو سره په دې لړ کې ډیره ډیره مننه سلمان صاحب تاسو ډیره مهرباني چې تاسو په دې اهم موضوع باندې موږ ته د خبرو کولو موقع راکړه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې ټولو خلکو ته میډیا والو ته عوام ته کمیسټان ته دا پته چې
The drug ICC Kunde, the federal government, FDR, or drug prices, the trade putrubande, the pricing committee or pricing policy putrubande drugs, the Matuna, the Kegi, but they give such a specific Matuna, Raskoras, the Ategi, Falco Moshe, Lato, Kitafa, Kegi, or the Yode essential of the Ruri, the Sehat Separa, the Zindaki Depara, the Ruri, essential. Item the Dawayane or Pakarda Chi Awamuta Padir Manasib Kimat Bandida, the Siapi. Or Muktalif Kisma Awamil, the Padiki Katasuguri, the Dawayano, the Jorawolo de Para, but the Monk for Multi, Isam Sahuliat Nesta, Ra material Nesta, the Baharner, the Padalar Kirazi, Dalar Uras for us, the Dalar Bandicha control, Mr. Uras for us for Mahashi. جی اغینا علاوه چې معیاري د ویانو د جوړولو چې کومه طریقه کار ده چې کومه مشینری ده او چې کوم سون چې کومه اس او پی زو څه شیلتا په کارې پاغه باندې یقینا چې ډیره خطرات دي د ویانو جوړول څه داسې کار نه دي چې تاسو په ټو کې ټماټر مرچ دا څه دی وکړ او بو ورکوا او سره ورکوا او هغه باقی کې نه دا یو متواتر یو evaluation process da ورس ورس پدی کی ترقی کی سائنس ترقی کی خدا ترقی صرف جی پکی متونو کی ولی کی جس سونی قیمت سی واقعی گنو دوایانو قیمتونو ہم سی واقعی گی لکن سوتا سونا نہ سیغشتے دوایانو ہم دے سونے پ قیمت بانی دی ایگزیکٹلی متا تو کنا چالتا ڈائریکٹلی را میٹیریل امپورٹ سرا ریلیٹڈ دی اور اگا پ ڈالر کے راضی نو ڈالر تے چتا پ قبضہ کے نہ راضی ڈالر تا نہ پمخازی قیمتونو مدے خامخازی او کدم ملک خپل را میٹیریل جوڑول شروع شی اور ا میٹیریل دمغه خپل ملک پروڈیوس کوي لکه انډیا شو چاینا شو نو یا کینن چې دمو قیمتونه به په یو پوینت باندې ودرېږي کنټرول بشي بلکې ډیر حد راځي به کم شي او خلکو ته به ډیر ریلیف ملو شي صحیح ډیر مهرباني سلیم خان صاحب وخرا کولو چې وخت مراکو پروگرام کې مشارکت کو کتون کو یقینن چې دا یو مهمه مسله ده حکومت ته په دې باندې پکار چې اکشن په والی مونږ وفاقي وزیرانو سره رابطه کول کوشش وکړو خو هیڅ ونه شو صوبایي حکومت سره مونږ د رابطه کول کوشش وکړو چې مونږ ته په دې اړه باندې خپل موقف راکړي چې آیا حکومت کم سے کم په دې لړ کې غریب خلکو ته ریلیف ورکول شي وکنه رابطه ورسره ونه شو پروگرام به جاری وي یو وړ شند ماخلو جګدن کو پروگرام مشرق لیډ کې وزل بیا تاسو ته هر کله وایو اکثر من نن ګور نن سبا ګورو چې ځوانان وی ک مشران وی اغه ته دملا تکلیف چې کوم دینو اغه ډیر زیات وی دغه تکلیف ولی وی د دې څه وجوهات دي دغه وجوهات ته باندې بنن مونږ خبرې کو مونږ سره سینیئر ډاکټر صاحب موجود دی محمد عثمان خان صاحب چې اغه خیبر پختونخوا مختلف هسپتالونو کې د ډیر وخت نه لګیا دی پریکټس کوي کار کوي ډاکټر صاحب چې کوم دینو نیورو سرجن دی ای به مونږ سره د اسکایپ په ذریعہ باندې موجود دی وغه پختنه کو چې آیا د سو وجوهات تی چنن سبا تاسو ته کوم مریضان درزینو آی کی زیاتره ځوانان یو دغه د املا تیر دا مسله وی چې کوم ته بیک بون هم ویل کیږي ډاکټر عثمان صاحب تاسو ته پروگرام کې ارکلی وایو بسم الله الرحمن الرحیم علی شاه صاحب لاول خوزو تاسو ډیر شکر گزار یم چې تاسو ما ته د مشرق ټی وی په دې فورم کې مقرره کړه کم خبری مونږه لیمیټډ خلکو ته او مختصر خلکو ته په کلینیک کې یا هسپتال کې کلی کې پولی شو نو تاسو د دې ټی وی د چینل په وساتت سره به زما دا میسج ان شاء الله ډیر خلکو ته ورسی او امید لرم ان شاء الله چې د دې نه ډیر خلک پیدا وي ډاکټر صاحب عام خلک تاسو اوري هغه عام خلک چې هغه په میډیکل ټرمینالوجیز باندې نه پوهیږي نن تاسو هغه ته څه پیغام ورکوي لکه د خپل ایکسپیرینس یا د خپل تجربې پرانا کی د ملا د تکلیف نن سبا ولې دونه زیات وی د دې وجشاته وجوهات څه دي سلمان ریشا صاحب بیسیک خبر ادا د جی چې نن سبا زموږ دا زمانہ دا مټیریالیزم ولا دور دی جی هر سړی په منډه دی او د خپل صحت باره کې ډیر خلک هغه شعور نه لري زمو خاص کر دا ځوانان چې دی دا ینګ طبقه دوی باندې د سد دی زمانی سټریس ته نن سبا کمپټیشن دور دی د ماشومان سبق هم ډیر وي او بل دی ته دا کم گیجټس نن سبا اویلیبل دی دا موبایل شو انټرنیټ شو دا سہولتونه دی او چونکی زمو په معاشره کې هغه چیک اینڈ بیلنس نشته نو دوی د دې ډیر زیات غلط استعمال کوي کم ټیم چې د کارنا او د سبق نه علاوه
د انسان د منډو ترلو دی او هغه د ورزش دی د وګرځېدو دی هغه ټیم هم زیات تر زمونږه په کورونو کې دننه په ناسته تیریږي او بل یو غټه وجه د دې ملا د تکلیف هغه زمونږ نن سبا چې کوم د ماشومانو یا د دې هلکانو د دې ګاډو استعمال دی د موټر سایکل استعمال دی نو دا د درېغه زیات شوی دی او هغه زمونږ چې کوم د کیسې هغه واکو کوم چې د سودا سلفو والا ګرځېدلو هغه هم ختم شوی دی نو که موټر سایکل باندې وطن ګرځي یا په هغه ګاډي کې ګرځي نو هغې ته د دې وجه څه نقصان کېدی شي او د ملا تیر نه علاوه څه نورې مسئلې ورته هم پیدا کېدی شي جی سلمان علی شاه صاحب ګوره داسې دی جی مونږ له الله پاک دا سپاین کوم چې زمونږ د ملا دا بیک بون دی دا ډېر مضبوط سټرکچر راکړی دی او په دې کې الله پاک ډېر زیات فلیکسیبلټی یعنی لچک هم اچولی دی دا زمونږ د سپاینل کارډ حفاظت کوي دې وجه نه دا سخت سټرکچر دی خو دا مونږ ته ډېر زیات موبیلیټی راکوي او د دې د وجه نه مونږ انسانان یو مونږ روبوټ نیو نو د دې ملا زمونږ چې دا کوم وټیبرل کالم دی د دې کې دی مهرې او زمونږ مین مهرې چې دی هغه د سرټ د شا او د ملا هغه سلیریش مقدار کې دی د دې نه علاوه نور څو مهرې دي لاندې اخره کې هغه لپاک فیوز جوړی کړی دی هغه ته سیکرم او پاکسیک کوئی هغه کې د ډیسکونه کم ته چې زمونږ عام اصطلاح کې دا مریضان وازګه یا غوښه وي او په کې نه وي نو کله چې زمونږ د سپاین غلط استعمال کیږي مطلب دا یا خو ټوله ورځ انسان په سوفه ناست دی په کوسه ناست دی د دې ډس حرکت د سپاین حرکت کم شي یا دا کم چې نن سبا د بایک استعمال دی چونکې بایک ان سپورټډ فور دی دا هغه باندې انسان شاته سپورټ نه وي مخې ته خو کله دا ماشوم یا دا کم یو چې پسنجر دی هغه بریک وهي دا هغه سپاین ډېر غلط حرکت کوي مخکې وروسته دی دا ډسکونه چونکې د غوښه جوړ دی دا کارټیلیج دی ته وایي په دې کې دننه اوبه وي هغې ته مونږ پروت یو بلایتان ویو دا پکې اوچي دي او کله چې دا ډسک اوچي په ملا کې یا په سټ کې نو دا هغه لچک هغه خپل حرکت کم کی بیا چې انسان لږ غلط حرکتو کې زور کې څه وجه نو چت کې انسان دې د باندې ودا حالات راځي نو دا ډسک اوزي د خپل ځای نه دا سلیپ شي او دا د بیماری سبب جوړ شي انسان په خپل کې تکلیف شي ډاکټر صاحب اکثر مونږه کتلې دي چې عام خلک یا ورزش نه کوي یا د غرنګې مهنت فزیکل اکټیویټیز ډیر نه کوي هغه کچر تلګ وزنم مچت کینو آی ته بیا د ملا تکلیف یا د غرنګې نور خو مونږه ګورو په دې روډونو باندې یا د غرنګې نور زینو کې چې مزدوران وي هغه لګیاوي درانه درانه وزنونه مچتای هغه چې کوم دی نو نور هم په نور باندې کار کوي یا هغه ته د دې شی بلکل پتہ نہیں کہ چڑھے زدہ وزن چتوم نو دیدی طریقے طریقہ سنگ دا نو پاغه مزدوران باندې بیا ولی دا سر انداز کی گنا او عام خلق چکم دی چ پکورونو کی غی فزیکل ایکٹیویٹیز ډیر زیات نه کی اغه ډیر زیات افیکٹ کی سلمان صاحب تاسو ډیر خطا پوسو کو او دا تاسو زمون نه ډیر عام طور باندې ہسپتال کی یا کلینک کی هم کیږي پورا جی چې کم انسان اغا حرکت کوي او اغا یو کار سره بلد وی اغه الله پاک زمونږ په دې وجود کې دې د پاره مونږ ته کې استعمالو اغه اکلمټایز شي دا انسان اغه وجود اغه کار سره بلد شي اوس یو مزدور دی اغه سحر د کور نوزی ماقام راځي دا اغه د غړ ډیوټي دا د اغه ملا د اغه مسل د اغه بون اغه کار سره بلد وي اغه کې الله پاک اغه تقویت اچولی وي او چې کوم زمونږ کور کې خاص کر دا خیان دی میان دی دي زمونږ دا کشران دي زیات تر د ډیر شو کالو نه کم عمر وال دي د دوی اغه شان فزیکل اکټیویټی چې څه تمو وي اغه حرکت اغه نه وي د دوی دا ډیسکونه اغه شان دی ولپ شو وي نه وي د دوی دا مسلز دا پټي اغه شان دی مضبوطی نه وي او اغه شان کارو کې کم چا مزدور کوي نو په خپل ظاهره خبره ده چې یو پټي مضبوطی وي یو ډیسک مضبوطی او یو ډیس بالکل په حرکت کې نه وی هغه په ځای پروت وی نو هغه کمزوري وی دي مونږ چې لګم به درې غسر ته زور کو کور کې ته فرنیچر روچت کو یا چې اسی زور کو زموږ هغه ډیس کې حضور هغه توان نه وی دي دې ته پاره ته انسان د مخ کې نزان فټ ساتي ورزش کوي ګرځي د خپل املا د خپل مسل د خپل بون د جوړونو د حفاظت کوي نو امید لرو چې دا ټول انسانان یو شانتي جوړ دي چې دا د یو ادم علی السلام اولاد دې زمونږ جینز ټول یو شانتي دي نو ان شاء الله مونږ به که خیری
د دې لګو لګو زورونو د وژنې نه بیماران کیږي. ډاکټر صاحب دا راته وایي چې کچر خلکو ته داسې تکلیف جوړیږي نو هغه ته فورن بیا څه کول پکار دي؟ یعنی خلکو ته دا پته هم نه لګي چې د ملا تکلیف ته ورته یا د دغه پټو تکلیف ته ورته دا وقتی طور دی، دا به زر ختم شي، خو دې د وجې بیا شاته نقصانات څه کیږي؟ ګوره دي سلمان علی شاه صاحب، خبره دا ده چې د ملا تکلیف په جون کې زموږ د کتاب د سټیټسټکس مطابق هر انسان ته دا چانس تا 60% چانس تا چې هغه ته په خپل جون کې د ملا تکلیف راشي. او زه به د خپل عام کل او د ولس ته دا میسج ورکړم چې د ملا تکلیف ته په اوله درجه کې ډیر زیات پریشان کیدل نه دي پکار، ځکه چې موږ ګورو موږ ډیر مریضان راشي او موږ د هغوی سره ایکس رے یا سر ټیسټ یا معاینه وکړو نو ډیرو خلکو کې سیریس مسلې نه وي، خو دا کوم لږ فیګر چې دی دا کوم لږ خلک دي او دوی کې مسلې وي نو د هغوی په ټیم باندې تشخیص ډیر زیات ضروري دی جی. زما مېسج به دا وي جی چې کلم د ملا تکلیف وشي یا پکې تکلیف وشي نو پرله تل پکار دی یاره، نه دا پکار، هغه ډاکټر به ستا تشخیص وکړي ستا به وګوري، خو تا ته سیریس مسله نه وي نو یو څو احتیاطي تدابیر به درته وښيي، انشاءالله صحت طلب ہونے جوڑی گی، خو تکلیف فٹنس ہوئی تو پٹے میں علاج پکار دی. ڈیرا مہربانی ڈاکٹر عثمان صاحب چوہ مرا کو پروگرام کے مشرکت کو پدے ہم موضوع عام خلق پوئے کل چے غیبیا پا عام روٹین کی ورزش زیاد کئی او آرام دے چکم دے نو آرام دے جوان نخو خیز کا چے انسان سمرا فیزیکلی انوالوی کاغا ورزش کئی کاغا منتر نو یا نور کارونا کئی نو آغا صحت ور سرا بیا روخ پاتی کدیشی کتون کو پروگرام ختم شوئے دے، اجازت غاڑو، اللہ پامان.